فضل باری صاحب ستاسو نه زموږ اولنی سوال دا دی چې په دنیا کې څو قسمه قامونه دي؟ د هر څه د مخه خو د الله ډېر غټ شکر دی چې په ځوانانو کې زمونږ دومره شعور راغی چې داسې قسمه پروګرامونه راوړي او زمونږ ولس ته چې کوم دی یو قسم لارښوونه کوي. الله دې ستاسو دغه استعداد په سمه لاره واچوي او تاسو نه دې الله پاک د خپل قام دپاره لا کار واخلي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. راځم ستاسو پوښتنې ته چې په دنیا کې څو قسمه قامونه دي. که موږ وګورو دنیا کې دوه قسمه قامونه وجود لري. جی جی. چې یو ته یې موږ غالب قامونه وایو او دوهم د موږ مغلوب قامونه وایو. هغه چې غالب قامونه دي هغوی چې کوم رهبران دي د هغوی چې کوم مشران دي هغوی خپلو ځوانانو ته شعور ورکوي. هغوی خپلو ځوانانو ته چې دی روزګار موقع ورکوي. هغوی خپلو ځوانانو ته د آینده ژوند دپاره اوږدمهاله غټې پروژې ورکوي چې دوی ورباندې په مستقبل کې بیا کار کوي. او نتیجه یې دا شي چې دغه غالب قامونه چې دي په اقتصادي لیول باندې په اقتصادي لحاظ باندې ډېر مضبوط وي. جی جی جی. خو کوم چې مغلوب قامونه دي د هغې چې کوم مشران دي د هغې چې کوم رهبران دي هغې خپلو ځوانانو ته چې دی د سوال کولو چل ورښایي. خپلو ځوانانو ته چې دی خیرات ورکوي، مفت شیونه ورکوي، د نوکرۍ سوچ وله جوړوي، د نوکرۍ سوچ جوړوي چې نتیجه یې دا شي چې دغه ځوانان بیا غټ فکر نشي کولی. هغوی په دغه تنګه محتوا کې بند شي چې صرف او صرف په نوکرو پسې ونښلي او دې ته ناست وي چې څوک به ماله تیاره نوړۍ راکوي او زه به یې خورم. نو دا دوه قسمونه دي په دنیا کې چې موږ یې ورته ویلی شو. ښه جي، ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.